बैक अगेन बुलेटिन में खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और अभी आपको बताएं कि नौशहरा में दरियाए काबुल के किनारे मिलने वाली बच्ची की लाश की शनाख्त हो गई है। पिशावर के इलाके हसन घड़ी की 2 साल सारा की वालदा ने इंकशाफ किया है कि बच्ची घर के बाहर नहर में गिरी थी, लेकिन बर वक्त रेस्क्यू कार्रवाई ना हो सकी जिसकी वजह से लाश बह गई। कामरान अली ने सारा के वालिद से बातचीत की है, उन्होंने क्या कहा आपको दिखाते हैं। زمان مبارک بول دی او ددی اسنگړی اوسیدون کې زما سلور ورځې مخکې د 2 کالو ماشومه وه، هغه په دې شیخ وله کې پرېوتله. مونږ ریسکیو 1122 ته اطلاع وکړه چې تاسو راشئ، زمونږ ماشومه دې وله کې پرېوتې ده. ریسکیو 1122 چې کله دلته کې راغلل نو ما ورته وی یاره تاسو زمونږ دې ماشومې پسې لاندې کوشي. هغه وویل چې مونږ تر کمې سامان نه وي راغلی، تر هغې پورې مونږ دې اوبو ته نښته نه ورکوزیږو. دوی خو دا خبره کوله چې مونږ له بل ګاډی راځي، خو بل ګاډی هم رالو، 2 ګنټې هم پکې تېرې شوې. هغې نه بعد هم دوی مونږ سره لاندې یو قسم کته کوز نه کړو. د کلي د دې چې څومره خلک دي، الله تعالی دې ورسره خو کړي، ټول چې کوم دی ولې ته کوشي وي لاندې او خو خپل کوشش یې کړی دی. زما لور ماښام 6:30 بجې دی ولې ته پرېوتې وه شیخ ولې ته، او په نوخار کې پیدا شوې ده، کشتو ولا نیولې ده، په 2 بجې مونږ ته میلاو شوې ده. 2 میاشتې پس زمونږ ماشومه دې نه غورځېږي او دا ولې وړي، خو دا پهله ځل و چې دا ماشومه پکې وفات شوې ده. درخواست ورکړې وو چې راځي مونږ ته دا پل جوړ کړي، او یو مونږ ته پرهټن کې دا راکړي وو چې تاسو ځان ته دا خپل پل په خپله جوړ کړي چې زما د لور زمې والو ټول په حکومت راځي. ریسکیو 1122 دا د څه دپاره راوتې ده؟ ایمرجنسي دپاره راوتې ده. چې په ایمرجنسی کې ریسکیو 1122 د عوامو خدمت اونکي، نو حکومت له پکار دي چې دا قسمه خلک په دې نوکاریانو کې نه اخلي.